बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अत पंचम क्लास ده او په دې کلاس کې موږ تاسو پولیمورفیزم په اړه کې مزید کار کوو کلیر ده نو راځو سلایډز کې تاسو ګورئ موږ پولیمورفیزم الریډي ډیسکس کړی ده په زوړو ویډیوز کې چې موږ سره دوه قسمه پولیمورفیزمز دي یو ته وایي کمپایل ټایم پولیمورفیزم بل ته وایي رن ټایم پولیمورفیزم اوس کمپایل ټایم پولیمورفیزم د اوورلوډینګ کنسپټ نه لاس ته راوړل کیږي چې هغه ما تاسو ته الریډي مکمل ډیسکس کړی ده کلیر ده مکمل مې ایکسپلین کړی ده چې څو قسمه موږ سره اوورلوډینګ کنسپټس دی هغه الریډي ما تاسو ته ویلي دي میتھډ اوورلوډینګ دی او کنسټرکټر اوورلوډینګ دی او اپریټر اوورلوډینګ دی هغه ما په زړو ویډیوز کې ټول ایکسپلین کړی دي او پریکټیکل ایگزامپلز مې په کار کړی دي کلیر ده نو اوس راځو په دې ویډیو کې موږ تاسو رن ټایم ډاینامیک بایندینګ یا لیټ بایندینګ پولیمورفیزم باندې کار کوو کلیر ده نو رن ټایم پولیمورفیزم موږ سره د څه شي کوم کانسپټ نه لاس ته راوړل کیږي د اوور رایډینګ کانسپټ نه لاس ته راوړل کیږي اوور رایډینګ څه ته وایي سمپل خبره ده یعنی زړه ډیټا ختمېدل نوې ډیټا راتلل هغې ته فنکشن هغې ته اوور رایډینګ وایي کلیر ده یا ریپلیسمنټ ورته وایي صحیح ده دې به زه یو پریکټیکل اگزامپل درکړم تاسو ته فار ایگزامپل تاسو به یو اس بي استعمالوئ اوس چې کله تاسو یو اس بي خپل کمپیوټر سره کنیکټ کړه او غواړئ چې د خان په نوم باندې یو فولډر دی ستاسو په ډیسکټاپ کې او هغې ځای تاسو غواړئ د خان په نوم باندې چې کوم فولډر دی تاسو کاپي کړئ خپل یو اس بي ته خو چې کله تاسو خپل یو اس بي ته کاپي کوئ نو که چیرته ستاسو په یو اس بي کې الریډي مخکې نه یو فولډر پروت وي د خان په نوم باندې تاسو ته به وینډوز یو میسج درکړي هغه میسج کې به تاسو ته وایي چې د خان په نوم باندې فولډر الریډي شته په ستا په یو اس بي کې آیا ته غواړې چې دا اوور رایډ کړي یا آیا ته غواړې چې دا ریپلیس کړي که چېرته ته یس بټن باندې کلیک کړي نو هغه څه شي هغه زړه ډیټا هغه خان فولډر مکمل ریپلیس شي مکمل ختم شي دا نوی خان فولډر چې دی تاسو کوم یو اس بي ته کاپي شي سمه ده نو دغه کنسپټ ته اصل کې وایي اوور رایډینګ کنسپټ کلیر دی اوس په پروګرامینګ کې څه شی ده په پروګرامینګ جاوا پروګرامینګ کې اوور رایډینګ څه ته وایي میتھډ اوور رایډینګ ته کلیر ده فنکشن اوور رایډینګ اوس فنکشن اوور رایډینګ څه ده یا میتھډ اوور رایډینګ څه ده دلته تاسو وګورئ چې اف سب کلاس یعنی چایلډ کلاس has the same name, the same method as declared in the parent class. It is known as method overriding in Java. دې مطلب دا دی چې اول خو د تعریف نه تاسو وګورئ تاسو ته باید یو شی کلیر شي چې یاره خبره د شي د انهریټنس ده کلیر ده خبره د انهریټنس ده یعنی ریلیشنشپ بټوین فادر اینڈ چایلډ ده کلیر ده نو دا وایي که چیرته یو سیم فنکشن په چایلډ کلاس کې وي او هغه فنکشن الریډي مخکې نه په فادر کلاس کې وي دغه ته موږ څه وایي اوور رایډینګ وایي چایلډ کلاس جي فادر کلاس څه کوي اوور رایډ کوي کلیر ده که مسله یې درته هیڅ مشکل نشته د روان ویډیوز کې یعنی مطلب مخکې موږ په دې باندې پریکټیکل کار کوو تاسو ته مکمل کلیر شي اوس که یو کس درنه پوښتنه وکړي چې یاره what is the difference between function overriding and function overloading یا method overriding and method overloading نو overloading چې دا که چیرته دوه فنکشنې په یو نوم باندې په یو کلاس کې وي هغې ته function overloading وایي که چیرته دوه فنکشنې په یو نوم باندې په فادر او چایلډ کلاس کې وي هغې ته فنکشن اوور رایډینګ وایي کلیر ده اسانه ده نو اوس دلته کې راځو موږ سره څه دي 8 rules for method overriding دلته تاسو it is the concept of data اوکې دا ما خبر ده چې زړه ډیټا ته ځي نوې ډیټا راځي نو اوس راځو موږ تاسو په اته رولز باندې کار کوو کلیر ده there are 8 rules for what for method overriding اول څه شی ده it achieved by inheritance دا ګوره ما تاسو ته مخکې هم ویل انهریټنس څه ته وایي ما تاسو ته الریډي په دې باندې مکمل ویډیوز کار کړي دي چې انهریټنس وایي فادر چایلډ ریلیشنشپ ته ویل کېږي کلیر ده نو تاسو که چېرته غواړئ چې فنکشن اوور رایډینګ کانسپټ باندې کار وکړئ نو باید تاسو ته انهریټنس کانسپټ کلیر وي سمه ده دویم شی د میتھډ سیګنیچر must be same دا دویم هغه ده شرط دی چې میتھډ سیګنیچر must be same نو راځو په دې دواړو باندې کار کوو هغې نه پس په دې نورو باندې کنټینیو کیو کلیر ده نو زه راځم چې د جمپ کومه اکلیپس ته او اکلیپ کې ما سره الریډي تاسو وګورئ یو پروجیکټ د پروجیکټ 5 او کې ما سره صرف یو پیکج ده د پیک 1 نو زه راځم په دې کې به سمپل ځان ته یو کلاس واخلم د ټیسټ په نوم باندې او مین فنکشن به واخلم دا ما سره مین فنکشن شو کلیر ده او زه به راشم دلته به څه وکړم کلاسز اوس فادر اینڈ چایلډ ریلیشنشپ تاسو غواړئ دلته جوړ کړئ او یا بل کلاس کې جوړوئ مشکل نشته ده
نو زه راځم چېرته به څه به وکړم یو بل فایل به واخلم هغې کې به یې جوړ کړم یا که دیز کې تاسو غواړئ دیز کې هم جوړولی شئ فار ایگزامپل زه ورته وایم چې کلاس فادر صحیح دی FATHER فادر دا ما سره یو کلاس شو او زه به راشم دلته به څه وکړم یو بل کلاس به واخلم چې کلاس child extends father نو اوس دې مطلب دا دی چې دا څه کار کوي دا چایلډ د فادر ټول پراپرټیز اکسس کولی شي سپوز زه راځم دلته لیکم ورته یم چې public void display دا ما سره یو فنکشن دی صحیح دی چېرته په فادر کلاس کې او زه به دلته سمپل غوندې خبره وکړم چې system dot out dot println ما ته څه وکړه im display function display method صحیح شو دا method او دلته کې به زه راشم ورته به ووایم چې ما ته څه وکړه چې public void show باندې یو method ته ما سره او د دې کار دا دی چې ما ته څه کار وکړه چې همدغه ما ته کاپي کړه صحیح دی کاپي او دلته پیسټ کړه صحیح دی پیسټ I'm څه شی show method in child class او زه ورته وایم چې in father class دا دوه بیل methods دي نو زه غواړم تاسو ته صرف شو کوم پیلا چې زه که چېرته څه کار کوم د child class object جوړوم نو زه کولی شم چې د child property پلس فادر پراپرټي دواړه زه اکسس کړم خو که چېرې تاسو د فادر object جوړ کړئ بیا تاسو یوازې د فادر کلاس پراپرټیز اکسس کولی شئ د چایلډ کلاس اکسس کولی نه شئ نو ځکه ما تاسو ته مخکینی ویډیوز نه چې زه را روان یم درته ما تاسو ته ویل دي چې په انهریټنس کانسپټ کې به تاسو همیشه د چایلډ کلاس object جوړوئ کلیر ده که زه راشم دلته ورته وایم چې child object is equal to new child نو دا ما څه جوړ کړ د چایلډ کلاس object جوړ کړو نو که زه راشم ورته وایم چې object dot display دا مې ماته اکسس کا او object dot show دا ماته اکسس کا نو زه دا رن کوم تاسو ګورئ چې ما دواړه methods ما اکسس کړ هم د فادر او هم د چایلډ صرف د چایلډ object په واسطه باندې نو تر اوسه پورې ما دلته څه شی کار نه کړی تر اوسه پورې ما method overriding concept ته زه نه یم ورښکته شوی خو که زه چېرته احیانا زه راشم ورته وایم فادر کلاس کې ما سره یو بل method دی د public void m1 په نوم باندې یعنې method 1 په نوم باندې ما سره یو method ده کلیر ده نو دا ما سره یو method شو او د دې method کار څه شی دی د دې کار صرف دومره دی چې صرف دې ما ته وایي چې im method 1 یا m1 صحیح ده که نه m1 یا method 1 of father class صحیح شو او که زه چېرته راشم ګوره ښه ده ګوره ما m1 واخیسته په چېرته په فادر کلاس کې او که چېرته همدغه m1 ما سره چېرته یي public void څه شی m1 دلته په چایلډ کلاس کې او د دې پراپرټي بل څه شی فار ایگزامپل زه ورته وایم چې I am m1 in child نو اوس به دا کوم یو اکسس کوي فار ایگزامپل زه ورته وایم دلته تاسو ګورئ ما ورته چې object dot display په فادر کې ما ته شو کوو شو method چې ما سره په چایلډ کې و نو اوس که زه دې دواړو په ځای باندې څه کار کوم د دې دواړو په ځای باندې راځم ورته وایم چې ما ته object واخله object dot m1 واخله نو اوس به دا ما ته کوم method execute کوي دا به تا ته څه کار کوي دا به تا ته ځي دغه method چایلډ method به تا ته execute کوي ځکه چې کله دا فار ایگزامپل کمپایل شي د کمپایل نه پس چې کله دا رن کیږي نو دا method ځي دا څه کار کوي دا override کوي دا به تا ته مستقیمه override کیږي دا method کلیر ده نو دا به override کیږي ګورئ زه دا رن کوم ګورئ دا څه کوي I am m1 and child method یا method 1 به زه ورته لیکم چې دلته کلک بالکل کلیر شي method 1 and child او دلته ورته وایم چې method 1 and father class ګوره زه دا رن کوم دا ګوره دا اتوماتیکلی څه کار کوي دا ته ته override کوي نو په داسې حالت کې دې فنکشن ته څه شی ویل کیږي دې فنکشن ته وایي override function override method کلیر ده override method او دې method چې کوم یو رائټ کیږي یعنی هغې پاسه نیو ډیټا راځي هغې ته
overridden وایي overridden method ورته ویل کېږي صحیح دی دا دې نومونه دي کلیر دې ته overridden method وایي او دې ته override method وایي دا overriding کوي هغه ریپلیس کېږي سمه ده نو دا موږ سره شو دا موږ سره overriding concept دی چې د father class method ته د څه کار کوي override کوي د child class method به تا ته execute کېږي نو راځو دلته سلایډز ته راځم سلایډز کې تاسو ګورئ اولنی شرط دا دی چې یاره اولنی رول یې چې دا په انهریټنس کانسپټ باندې اچیو کېږي او انهریټنس کانسپټ ما الریډي جوړ کړی دی فادر او چایلډ دی صحیح دی بل دریم کلاس دی د ټیسټ چې کې ما سره مین میتھډ دا ایکس اکسس کوم دا بل چې دی میتھډ سیګنیچر مست بی سیم نو میتھډ سیګنیچر تاسو ګورئ دلته سیم دی کلیر ده تاسو دلته ګورئ میتھډ سیګنیچر کوم ایریا ته وایي دومره ایریا ته وایي د میتھډ نوم m1 دی او پاسینګ ارګومنت د دواړو زیرو دی ګوره m1 دواړه که چیرته احیانا سپوز زه راشم دلته څه کار وکړم د چایلډ کلاس ته زه INT-X مې واخیسته نو دې ته یو پارامیټر پاس شو ورته که نه نو اوس به دا څه کار کوي اوس دا اوورراید نشو دا اووررایډینګ میتھډ نشو فنکشن اووررایډینګ ګوره زه دا رنګ کومه تر اوسه پورې ما ته څه شی راتله ګوره IM method 1 in child class برته اوس ما object m1 واخیسته نو دا به اوس IM method 1 in father class واخلي ځکه څه شی شو دا اووررایډینګ کانسپټ نشو تا میتھډ سیګنیچر چینج کړل دلته کې که زه دا ختمومه نو بیا به دا چې کوم فادر فنکشن ته رن شو دا به تا اوس اووررایډ کوي دا ګورئ کلیر دی نو دا باید سیم وي که چیرته فار ایگزامپل دلته کې INT-X وي INT-X نو دلته هم مست دی چې INT-X وي INT-X نو اوس ګوره ښه دلته کې لاندې به دا ایرر ښیي ځکه داسې کوم فنکشن موږ سره نشته دی د m1 په نوم باندې چې هغې کې څه پارامیټر پاس نه وي نو زه به دلته کې زه یو 50 ور پاس کړم نو اوس هم ما خبر ده صحیح دی نو یا زیرو پارامیټر او یا یو پارامیټر دواړو کې یو شی شو نو دې ته میتھډ سیګنیچر وایي دومره ایریا ته چې میتھډ نیم پلس پاسینګ ارګومنت باید یو شی وي میتھډ سیګنیچر باید یو شی وي چې کله ته اووررایډینګ کوي فنکشن اووررایډینګ کوي دریم رول موږ سره څه دی تاسو دلته ګورئ دریم رن ټایپ must be same at primitive data type level clear primitive data type څه ته وایي primitive وایي عادي صحیح دی که نه عادي ډیټا ټایپ هغه موږ سره اته ډیټا ټایپ دي چې کوم موږ سره انټیجر دی لانګ دی او کریکټر دی او همدغسې فار ایگزامپل شارټ انټیجر شو INT شو ان سو آن دا موږ سره چې دي primitive data type levels دی کلیر ده او بل موږ سره چې run type can be changed at class level data type کلیر ده نو دا ما سره لږ اډوانس دی په نیکسټ ویډیو کې درته کار کوم صحیح ده نو راځو په دې باندې هم چلان په دې کې موږ کار کوو چې یاره ریټرن ټایپ باید سیم وي نو ګوره زه راځم دلته څه کار کوم که چېرته د دې ریټرن ټایپ فار ایگزامپل INT وي نو د دې هم مست دی چې INT وي کلیر ده INT وي نو هله به دا څه کار کوي فنکشن اووررایډینګ به کار کوي ګینې فنکشن اووررایډینګ به کار نه کوي ښه دا ایرر د څه شي دا ایرر د دې دی چې یاره فار ایگزامپل ته ریټرن خو واخله که نه ریټرن فار ایگزامپل ما 60 واخیسته نو اوس به مسله حل شي کلیر ده زه به راشم ورته وایم چې ریټرن 60 نه ما 160 واخیسته نو اوس به تاسو ته یو سوال خلق کېږي نه چې یاره دا څنګه دا 60 دی او دا 160 دی دا څه حساب دی نو خو دا خو ویلیو ده ریټرن ټایم INT دواړه یو شی ده کلیر ده نو زه دا رن کوم میتھډ 1 صحیح شو نو په دې شکل باندې باید چې تاسو ذهن کې فی الحال دا ونیسئ چې کله ته فنکشن اووررایډینګ کار کوي نو ته باید څه شی کې فنکشن سیګنیچر یا میتھډ سیګنیچر باید سیم وي انهریټنس کانسپټ کې کار کیږي او دریمه خبر دا ده چې ریټرن ټایم په ریټرن ټایپ چې دی په پریمیټیو ډیټا ټایپ لیول باندې چې دی هغه باید سیم وي کلیر دی سیم وي چینج کېدلی شي خو هغه په اډوانس کې په نیکسټ ویډیو کې درته کار کوم نو په دې باندې تاسو پریکټس وکړه او بله خبره دا ورته وکړم چې په جاوا کې د ټولو نه زیات چې استعمالیږي فنکشن اووررایډینګ دی دلته تاسو ګورئ ما ډېر زیات اګزامپلز راټول کړي دي په دې ټول باندې زه ته کار کوم او دې نه پس بیا موږ ابسټراکشن باندې کار کوو انټرفیسز باندې کار کوو هغه ټول په دې فنکشن اووررایډینګ باندې ډیپینډ دی سمه ده نو کوشش وکړئ چې دا فنکشن اووررایډینګ یا رن ټایم پولیمورفزم چې کوم دی دا تاسو صحیح زده کړئ